حلالي أنت لا أخشى عذولا همومكتي باندې پوښوي کنه ولکن رسول الله نو رسالت دا کام محمد دی د محمد صلی الله علیه وسلم کار الله خودلو چې دی به زما د ذات نه خبر را اخلي او زما بندګانو ته به ور کوي رسالت دی ته وای اللہ سے لینا بندوں کو دینا دار رسالت ذمہ داری دا اللہ نا اغا خبر راخستل بندگانو تور کول دیتا وی رسالت پا خبر بانے پوشوی کنا اس دا سدا چی آدامون چی کلمہ ہو اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدا عبدہ و رسولہ نو پا دی کہ اللہ رسالت رستو کردے و عبدیت مخی کردے دا اولی ذہن ترال خبر دیکھ نکتہ دا سمجھنے والے سمجھ جائیں گے زمان نکتہ ضائع نہ کئی اشہدو ان محمدن عبدہ و رسولہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ بندہ نے او دا اللہ رسول نے عبدیت مقدم دے پر رسالت بانے ولی ذکر دا عبدیت تغلق اگر دا مخلوق تغلق تے دا باری تعالی سرا او دا رسالت تغلق دا پیغمبر تغلق تے دا بندگانو سرا خیال دراغه کنه نو عبدیت د پیغمبر تعلق د الله سره او رسالت د پیغمبر تعلق د بندگانو سره نو تاسو خیال نه تاسو خیال له عبدیت زکه الله تعالی مخک کو بندگیری زکه الله تعالی هغه وړاندې کا زکه شاعر و زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی زندگی بس بندگی کا نام ہے زندگی بے بندگی ناکام ہے خبر باندې پوښ بندگی اصل دا ذهن تراله خبره کنه چې مونږ تاسو بندگان شو د الله تعالی دی وجنه الله د خپل پیغمبر په مقام د صفت کې چې هغه صفت ذکر کوي نو عبدیت ذکر کوي سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى عبده عبد ما خپل بنده بوتلو ما خپل بنده بوتلو بہرحال غرض و مقصد دغه آیت کې الله جل جلاله د پیغمبر نوم ذکر کو او ورپسې کام ورپسې کار ذکر کو چې د کار رسالت نه یعنی پیغام رسول دی دی الله پیغام هغه خپل د الله بندګانو ته رسول ذهن تراله خبره نو د الله پیغام چې د پیغمبر په طریقه باندې چا اومنلو نو من یطع الرسول فقد اطاع الله الله فرمای چاچ پیغمبر والا پیغام واخستو چاچ پیغمبر والا کار واخستو چاچ پیغمبر والا هغه ذمہ داری هغه خپل ذمہ داری وګڼله فقد اطاع الله نو یقینا د الله والا پیټه پزان باندې واخستو د الله والا ذمہ داری هغه چې دین واخستله په خپل سر باندې الله والا کار به تر سره کی چینل کی اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل کا بٹن بھی دبائیں تاکہ بذریعہ نوٹیفیکیشن ہم آپ کو آگاہ کر سکیں شکریہ